څنګه چې تاسو په دره کې دا د وابډا د مسلې مسایل روان دي تاسو خبرې هم دا کې نه په دې حواله د دیر چمبر اپ کامره سم موقف ته تاسو بس کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني سید امجد شاه صاحب اصل خبره دا ده چې مین د کاروباری هب چې دی تیمرګره دا مخکې هم د ډیر ستونزو سره شکار دی او د سعودي او د خلیج د کوم معاملات چې راغلي دي د هغې سره خو دا اوس چې د وابډا والا کم بانتها او غیر مطلب د اعلانیه لوډ شیډنګ سټارټ کړی دی د سهار په 8 بجې چې ته راشي دکان ته د 3 بجو پورې بجلی نه وي یو پی ایس سی ټولې ډاون شي سیستم ټول ډاون شي د دې سره سره وړې وړې کارخانې د خلکو دي او د خلکو د بچو هغه رزق بندش طرف ته روان دی د وابډا د ډېر مطلب غیر متنازع یعنی دومره متنازع لوډ شیډنګ روان دی چې دغه موږ تاسو ویلې نشو او بل خبره چې کومه تاسو د افیسز دا وکړه نو دا ځاله یو غټه ایشو ده ځکه چې دا خدلته په تیمرګر سیټي کې دي غریب سړی راشي خپل کار وکي او زی او هغه صدو شي کولی ته بیا څوک گاڑی کوي او څنګه بزی نو دغه ځاله یو ډیره غټه د مشکل خبره ده نو په دې باندې زمونږ حکومتي احکام چې څومره دي کاغه ډیپټی کمشنر دی کاغه زمونږ عوامي نمائندگان دي چې دې سیریس شي شو ته هغه په جوړ انداز سره وګوري او د دې خلکو سره کینی او د دې عوامو د مشکلات حل کړي ورنه مطلب دا ده چې بیا موږ چیمبر اف کامرس د چیمبر لاندې مطلب دا دی چې د پریزیډنٹ صاحب سره به په دې مشوره کوو د دې خلاف به مطلب دا دی چې یو مشترکه لایحه عمل جوړو ان شاء الله د خیر سره